Hi, زه ډاکټر خرم شوکت یوسفزئی. نننې ویډیو ماډیفاید ګاډیو باره کې دی چې کوم پېښور کلب کې دسمبر 2021 کې منعقد شوی او بای رایډ پېښور. نو مونږ چې هلته لاړو نو مونږه بلا شی سونو باندې ګاډي وکته چې کوم ماډیفاید ګاډي مطلب دی چې د هغې انجن اور باډي کې ماډیفیکیشن کړي چې کوم کمپنی نه سټاک ورژن راځي هغې نه هغه ډفرنٹ دی. دا ټول ګاډي سپورټس کارز دو. دا سپورټس کارز چې هغه ډېر خشته او هر یو ګاډی یونیک او یو نه بل نه زیات خشته. میجارټي چې کوم ګاډي و هغه جاپنیز و، یعنی ټیوټا، نیسان اور هانډا، جبکې څه ورکې امریکن ګاډي ورکې مو لکه کارویټ امریکن ګاډي دی، مسټینګ هم ورکې و، فورډ مسټینګ. نو راځئ چې مونږ تاسو ته دا خشته ګاډي وښیي. بلا شی الکان راغلی و اور دې کې موټرسایکلونه مو چې کوم ډېر سپیشل و، د لیډیز کمی وه، خو د الکانو شوق د کتو چې هغې ډېر زیات ایکسایټډ و اور دونه ایکسایټمنټ و چې هغې مونږ ته ځای هم نه راکولو چې مونږ دا ریکارډ کړو. نو دا یو موټرسایکل دی چې کوم دنیا کې ټولو نه تیز دی. دې ته وایي H2 کاواساکي H2. نو د دې ورلډ ریکارډ هم دې سره دی، د دې یو ورژن دی H2R. نو هغه 400 کیلومیټر پورې ځي، دا 300 کیلومیټر پورې آرام سره ورسي. د ګاډو نومونه به مونږ تاسو ته په سکرین باندې به ښکاري چې کوم سره ستاسو معلومات کې به اضافه وشي. دا فورډ مسټینګ ګاډی دی امریکن چې لیجنډري سپورټس کار دی او رائټ هینډ ډرایو کې و. دې باندې کراچۍ نمبر و. نو پېښور کې ډېر زیات لورز دي د سپورټس کارز اور د ماډیفاید ګاډو چې کوم پاکستان کې ټولو نه زیات ممکن ده چې پېښور کې دا ګیدرینګ شوی و اور دا ګیدرینګ رایډ پېښور په تعاون سره منعقد شو اور اوس به دا انشاءالله انول ایونټ به نو دا د 2021 ایونټ و چې کوم په دسمبر میاشت کې و. نو دا ځوانانو خپل بندوبست باندې ارینج کړی و اور امید ده چې نیکسٹ ټایم دې ته نور سپانسرز به ملاو شي چې د دې هیلپ وکړي. دا سوزوکی هایمبوسا موټرسایکل دی چې کوم کې نوس چې کوم سره د نورم تیز ځي د هغې سسټم ورکې لګېدلی دی اور انتهایی تیز رفتار موټرسایکل دی. دا امریکن پک اپ F150 ریپټر دی چې ډېر زیات مشهور دی. دا دنیا کې بیسٹ آف روډنګ ویکلز کې شمارېږي. دا به لیفٹ ہینڈ ډرایو کیو او بیا هم خلک پاکستان کې دا بلا شي دي. دې نه علاوه یو مرسډیز V8 E55 و چې کوم خپل د ټایرونو تاولو مظاهره وکړه اور انتهایی کوایټ انجن دی د دې مرسډیز اور انتهایی پاورفل سپورټس ورژن دی. تاسو هغې وروسته کتی شي سلنسرز. دې نه علاوه V6 مرسډیز هم او بلا شی ګاډي و د مرسډیز. دا نیسان سپورټس کار هم دی
فیملیز هم راغلی و چې کوم په لون کې دننه هغې د کیفې چای اور چې کوم ریفریشمنټس دی هغې انجوای کړه. موډیفاید ګاډو کې مرسډیز V8 ګاډی مو چې کوم تاسو ته ښکاري اور هغې خپل د طاقت مظاهره وکړه. 8 سلنډر ګاډی نسان GTR गाड़ी هغې نه علاوه مازدا RX-7 Mitsubishi Evo GT और नियॉन कलर के Mazda RX-7 हो, Toyota Mark X, بلا شبه ډېر ښایسته کلیکشن و د ګاډو اور د خلکو د هلکانو شوق اور یو لیکسس ګاډی مو لیکسس چې دی هغه هم سپورټس کار جوړ کړی و SC430 هغه هم موجود و. نو دا بلا شبه د سپورټس کارز یو پورا اور د های پرفارمنس ګاډو یو کلیکشن و. دا لیکسس ګاډی دی. لیکسس د هونډا لیکسس د ټیوټا یو برانډ دی. ټیوټا امریکا کې لیکسس جوړی نو SC430 دی او دا LS400 چې دی دا بلا شبه هغه ګاډی دی چې BMW او مرسډیز ته ټف ټایم ورکړی و امریکا کې اور د دې انجن دونه سموث دی چې د اوبو ګلاس هغې نه پاسه کېږدي نو هغه نه ډکېږي. مازدا روټري انجنز دي سپیشل انجنز دي دا ډېر های RPM باندې ځي تقریبا 10,000 RPM پورې د دې ګاډۍ په آرام لړ شي او 1300-1600 cc انجن ډېر زیات پاور ورکوي. نو روټري انجن کې پسټن نه دا Mitsubishi Evo چې دی دا بلا شبه د ریلیز اور هغې چمپینشپ کې ډېر مشهور و. نو دا پېښور کې هم خلکو ساتلی دي Mitsubishi Evo. دا نسان سکایلاین لیجنډري سپورټس کار دی GTS دا چې دی اوس هم د دې فینس دنیا کې هر ځای کې موجود دي هر ځای کې اور هغې دا ګاډي ساتي. دین علاوه موډیفاید شراډ سپورټس او کرولا 76 سپورټس او دین علاوه سټارلیټ هو. دا تاسو کتی شي چې سټارلیټ د کرولا وړوکی ورژن و چې کوم اوس وټس په نوم باندې راځي خو پخوا به د دې نوم سټارلیټ و. دا هم ډېر مشهور دی خلک دا موډیفای کوي. څنګه چې نسان سیویک چې کوم هیچ بیک دی هغه ډېر مشهور دی داسې سټارلیټ هم ډېر مشهور دی. نن کله وټس GR چې دی هغه د دې کیټګري کې دی اور هونډای ویلوسیټر. نو دا ګاډي بلا شبه یعنی چې کوم سټریټ ریسنګ کوي هغې خلکو دپاره ډېر نون نومونه دي. تاسو د دې ګاډو سره مینه ګورئ چې یو شی څنګه هغې موډیفای کړی دی. یو پیجو ورکې ولاړو کلاسیک ګاډی و 1969 موډل و اور هغه GT سپورټس موډل دی. پیجو فرینچ میډ ګاډی دی GL GT نه بلکې GL اور دا هم په دې ځای کې ولاړو جبکې دا کلاسیک کارس کې خپل ځای جوړولی شي ولې چې 1969 موډل دی. دین علاوه تاسو ته سیویکس هم ښکاري اور ټویوټا 86 چې کوم
زوړ ماډل او هغه مو دا سیویک تاسو ته هیچ بیک دی چې کوم فاست اینڈ فیوریس ډیر مشهور کړی دی 95 ماډل سیویک هیچ بیک دا په ریسنګ سرکټ کې ډیر مشهور دی خلک دا موډیفای کوي ریسنګ د پاره اور بلا شبه چې کوم نوې هونډا سیویک ټایپ آر دی هغه یو یعنی پور مینز سپورټس کار ورته تاسو ویلی شئ دا گاڑی چې دی ټیونینګ سره او هغې سره د دې پرفارمنس زیات کی اور ماغه انجن نه زیات پاور اور آؤټپوټ سره دا د ریسنګ قابل شي دا چې دی 86 سپورټس هیچ بیک اور دم خلکو موډیفای کړو نو 70 مخکې 73 ماډل ټول مخکې سپورټس جی ټي ورژن راغلی او بیا 76 او بیا ټوټا 86 چې دی هغه ډرفټینګ په دنیا کې هغه مشهور کو چې کوم لیجنډري جاپنیز ډرایور او چا چې دا ډرفټینګ مشهور کړي نو هغه ټوټا 86 باندې چې هغه غریب او هغه زیات پیسې نه نو هغه ټوټا 86 دا هغه 86 نه دی چې کوم 86 کرولا تاسو سوچ کوي دا ټوټا 86 دا غي سپورټس ورژن او هیچ بیک نو هغه په خوا زمانه کې هغه خلکو موډیفای کړ اوس پورې 2021 پورې ټوټا 86 پروډکشن کې دی اور په نوې شیپس کې راځي نو هغه ټوټا 86 نن کله په دغه کې راځي ټوټا کې راځي او سوزو کې راځي اور هغه ټوټا جوړي اور خلکو ډېر خوښ دي ایگزیکټلی د دې پیټرن باندې اوس یارس ګونزو ریسنګ جی آر اور هونډای ویلوسیټر هم راغلی دی مارکیټ کې امید دی چې هغه پېښور کې خلک والی اور هغه استعمال کی ولې چې دیسره ما خبره وکړه هغه کې ما ته پته ول چې لږ د خلکو ته د هونډای ویلوسیټر باره کې پته نشته لا دونه اور د ټوټا 86 صرف یو مونږه کتلې په دې ټول شو کې ریډ کلر کې ټوټا 86 انټرنیشنلی خلک ډیر زیات خوښي ریسنګ لپاره دا مرسیډیز تاسو مختلف شیپس کې کته شي د ډیفرنٹ ماډلز دي مرسیډیز دنیا کې ون اف دی بیسٹ کار مینوفیکچررز دا V6 ورژنز دي هغه چې V8 او هغه E55 یو چې کوم ډیر زیات پاورفل دی او سپورټس کیټګری کې راځي تاسو کته شي چې مرسیډیز خپل ګریل او ماغه شان سیګنیچر ګریل او سیګنیچر سمبل دی خو دا غي ډیزاینز یعنی مختلف کلونو کې ډیفرنٹ ډیزاینز هغه ساتلی دي دین علاوه امریکن کورवेट یو ډیر زبردست سپورټس کار دی اور دا چې کلاسیک کیمرازي او لیجنډری دی یو وایټ کلر کې دی یو بلیک کلر کې دی نو کورवेट چې دی میډ ان یو ایس سپورټس دی څنګه چې ډاج چیلنجر مشهور دی داسې کورवेट هم مشهور دی او فورد مسټنګ خو زیات خلک پیژني اور دا چې لیفٹ هند ډرایو کیو نو امید دی چې پاکستان کې خلک دا سپورټس کار چې دی لکه چیلنجر کورवेट او مسټنګ دا لکه خلکو په رینج کې دي اور ریسنټلی کیا موټرز پاکستان کې وایي چې مونږه کیا سټینګر به لانچ کوو نو امید دی چې څوک کیا سټینګر هم راولي پاکستان کې دا نسان سکایلاین one of the fastest car in Peshawar دے کافی ریسز گټلې دي نو اخر کې چې شپه شوه خلک بیا هم انتوزیاست چې هغې ګاډو والا پارام نه پرېښودو and they were looking at each and every car نو اخر کې بیا ټول ګاډو والا خپل ګاډي خپل کورونو طرف ته روانه شو
او موږ ډېر زیات انجوای کړ. نو امید ده چې تاسو ته زما دا ویډیو ډېر خوښه به شوي and I hope you subscribe and press the bell icon تاکې داسې معلوماتي ویډیوز تاسو له دوباره موږ راورسو. ډېره مننه. thank you very much اور د خدای پامان.